من احترامات یو بل ویډیو کې ازریو دي کوم تاسو ته سکیل باندې خبره کو او دې سکیل لمن یو نوم ورکو گرین سکیل پدې کې به زموږ سره ټوټل 8 سټریپس به زموږ سره 8 سټریپس به او په هر یو سټریپ کې به زموږ سره 12 بیټس یعنی 12 بیټس باندې به دا مستملي نو ټوټل به دې سکیل کې زموږ سره 96 یعنی 96 ټکونه په دې کې زموږ سره مستملي نو فرست اف ال لکه په هر یو سټریپ کې به باقاعده زموږ سره 12 بیټس نو دا موږ بیا په 8 پارټس کې تقسیم کو لکه فرست پارټ سیکنډ ترډ اینڈ سون از دا 8 پورې بزو نو زموږ سره اولنی چې کوم دی نو اول هو سٹارټ د دې فاست موشن سره شاملو بیا په هغه کې موږ د یو سٹیپ سلو موشن کوشش کوو بیا به داسې نیکسټ ویډیو کې فردر ټوټل 8 کوم سټیپس چې دي دا به دغه کوم شیر کوو ستاسو سره نو اول خو زموږ سره د دې فاست موشن زه غږوم خو ډېر زیات فاسټ نه غږوم چې ستاسو سره ټیونینګ ستاسو په ذهن کې شي د دې شروعات داسې دي وس په دې نوټس په کوشش کو چې ستاسو سره زه نوټس هم شیر کوم د دې اولنی سټیپ د سید اولنی سټیپ سلو موشن کوشش کو بیا به ورپسې نور سټیپونه چې دا په بله ویډیو کې چې تاسو ته څه مسله نه وي ویډیو به لږ اوږدېږي خو ستاسو د فایدې لپاره به وي ټوټل څو شو 12 ټکونه شو ګوره سا بیا ری بیا گا بیا لاندې بم تار خالي ما واپس بیا ری بند بیا گا بند بیا ری بند بیا بم تار خالي یعنی ما بیا بره گا فرسټ تار کې او تړ فردا تړ فینګر بیا ری بند بیا سا نو اوس تاسو زه شمارم سا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ګور اورې تر خاري همیشه ساتي د اولنې کوم څه د وچینګ سټریپ دا به سان شروع کیږي یعنی په کټه خالی نه شروع کیږي او په کټه خالی باندې به ختميږي دا خبر به یاد ساتي یعنی سان به شروع کیږي په سابن به ختميږي دویم سټریپ به درې نه شروع کیږي پری باندې به ختميږي دسه دریم سټریپ به دغه نه شروع کیږي په گا باندې به ختميږي دا یو اصول دی نو بیا ته وګور سنو موشن یو پیر ستاسو لپاره اگین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اوس نو مشین بیا فرسٹ تار خالی یعنی کٹا بیا اولی فرد بند فرسٹ فنگر بیا تھرڈ فرد بند تھرڈ فنگر بیا بم تار خالی واپس بیا ریبن په فرست تار کې بیا گابن بیا ریبن بیا خالی کټا بیا بم تار خالی بیا گابن بیا سر تریبن بیا خالی دا چې تاسو بیا ازده کې کنده به بیا تاسو به ویدی سری اثر کې سومره کار وکړئ دې سره به ستاسو دا کوم لاس چې دی به سپیډ به هم برابرېږي صفایي به هم راځي دې سره زموږ سره آنلاین کلاس سټارټ دي څوک زموږ سره آنلاین کلاس اغوستل غواړي نو هم زموږ سره په واټسپ باندې کانټیکټ کولی شي دي کې زموږ سره سټوډنټس دي دوبۍ سټوډنټس دي جاپان سټوډنټس دي او پاکستان کې دننه هم سټوډنټس دي یو کې سټوډنټس دي
نو تاسو انلاین کلاس ما غستې شي واتس اپ نمبر یاد ساتئ 0311 950 3854. والسلام.